How are you? Fine. حادثه نن لاس بجه شل دقیقه را منسته شوله دغه د ازدحام ساحه ده پنځم حوضې پورې مربوط ده دغلته یوه چارایي ده دغه چارایي کې څه موټر تاویږي تا منلته ازدحام جوړېږي چاودنه شوې دوه کسه سطحي زخمیان لرو چې تاسو په خپله ساحه ولیدله نور هیڅ مشکل نشته یار کرو چی تفاوت